شوونت خپل ملګرو په چپو چپو باران دی شوونت خپل ملګرو په چپو چپو باران دی او دا په خر یو خبر دی ادبی زمون کاروان دی او ته په دینه خپګی یو چزامی به ملم دی شي زه په دینه خپګی یو چزامی به ملم دی شي خپه بالکل په دې يم چې لوم شوې مې جانم دی زپدین خپګېګم چې جامې به ملم دی شي زپدین خپګېګم چې جامې به ملم دی شي خو خپه بالکل په دې يم چې لوم شوې مې جانم دی ملمانه رانه خپن شي درب دا پیسنه ده ملمانه رانه خپن شي درب دا پیسنه ده او منم ای ملګرو دا خو بدل سبحان دی او که هر څومره وریږي مون په شا د تختې نه یو او که هر څومره وریږي مون په شا د تختې نه یو دا یو څاڅکی زمونږ دپاره وایم امتحان دی ملنګه تو بګار شه دا کېدی شي ستا خطا یو ملنګه تو بګار شه دا کېدی شي ستا خطا یو ملنګ د مېلمنو نه په هزار بارې قربان دی دا شعر مې وکړی دی یو پارٹی میں پکیٹ آیا چکر میں رہا چلا آو یا ہاں بلکہ دفل زام ممبر کون وام او ممبر چی کمی آگا تا کوشش کی چی خلو تا شائع کی چی لکن ستاز دبانا کارونا کون خو دزان دبائی دزان دبائی چی دائیو زر مطاق ای او یو زر ممبر کرائی نو خبم برابر کم رون خبم برابر دائیو زر مطاق ای زور بتا سو یو روڑو نکرم دا یو د لور را کای جوړ بتا څو لور را کم دا ولو خایس با کې بخښته در له سکول را کم دا ولو خایس کې بخښته در له سکول را کم تاسو به بیغه مې هر کار بدر نه کوم تاسو به بیغه مې هر کار بدر نه کوم دو کرور کې لس لک لګوم زیاتې نه کوم تاسو به غمې هر کار بدر نه کوم تاسو به غمې هر کار بدر نه کوم دو کرور کې لس لک لګوم زیاتې نه کوم زکه هر موټر ته بار بار دغه منت کوم زکه په بار بار هر موټر ته دغه منت کوم هر ځای کې چې مرون تاسو به صفت کوم تل به مو په سر ګرځم که یو ځل مو په سر کړم نو ښه به م برابر کړم نو ښه به م برابر کړم زبا په موټر کې زم خیر تاسو په پیدل راځي زبا په موټر کې زم خیر تاسو په پیدل راځي څوک په پټانګه کې څوک په خر څوک په سایکل راځي هیڅ غم کې ونه کړی زه او هیڅ غم کې ونه کړی زه شنو به کارو نه کړم نو یې اراده لرم چې عام به کارو نه کړم هیڅ کار به چانو خپل غول به ګیا کوي ولې نه دې تشې نه ګانې په نه نه کوي ډیر ښه دی هڅ کا بچانه خپل خو غوونه بغیا کوي ولې هڅه ته شي وناګانې په میډیا کوي نو نن هر سره پتاو دې زه پتاو در په درګم نو خبم برابر کم رو نو خبم برابر هر دې کې چیکار او زمارور بټه کدار وی بچول مزدوری دا ټول بچیل به روزګار وی د دین علاوه نیم کمیشن باندې د پلار وی تاسو هر سره په ځاړې کې په روزګار وی غنی ما د ته تکلیف دي زه استاد یو خیر پایم استاد تر قید لپاره هر ځای کې لګیایم هر ځړې بجای ټول به یو شان برابر کړم نو خبم برابر کړم نو خبم برابر کړم نو خبم برابر هر ځای کې چې کارونه هر ځای کې چې کارونه زمارور بټه کدار وی بچول مزدوری د بچول می بیروزګار وی د دین علاوه نیم کمیشن باندې د پلار وی تاسو هر ځړې په دی اړه کې بیروزګار وی غنی ما ته څه تکلیف دي ته استاد یو خیر غایم استاد تر رقې لپاره هر ځای کې لګیایم هر د هر ځای بجای په بیو شر برابر کم نو خبر برابر کم نو خبر برابر یو شپږ غای به اخلم یو د کور یو په زمالي یو شپږ غای به اخلم یو د کور یو په زمالي دا داله یو پکار دی یو دنیا به نه جدا وی یو شپږ غای به اخلم یو د کور یو په زمالي دا داله یو پکار دی هم دنیا به نه جدا وی بچول د سکول د پاره بیل بیل به جدا وی بچول د سکول د پاره بیل بیل به جدا وی خیر تاسو په دل کې د ورته ورته څنګه مزه
مان غلالي لون هارون رسرو واري مان غلالي لون هارون رسرو واري غزان په ململ او رحمو کې رانغاړي نو خپل یو موخه ده کړه یو ځل مو رهبر کړم نو خبر برابر چلار چې مسلمان ته نو ارمان به پوره شي چلار چې مسلمان ته نو ارمان به پوره شي ستاسو وینې نو تر نو خپل ځان باندې پوره شي ستاسو وینې نو تر نو خپل ځان باندې پوره شي حسن د پیغمبر کلا جدا غټ مزه ده حسن د پیغمبر کلا جدا غټ مزه ده نشان په دې ده نن هم څه تکرار ده ستاسو په غم سره چې خپل کوم سوچنا ستاسو په غم سره چې خپل کوم سوچنا د هر څه په مخه کې د هر څه کوم کرونا کتاب د ملنګ شپه د ټول نه بهتر کم خو خبر برابر دی خبر ډیر ښه